Assalamu alaikum zama khagurun zayam sasa margaridi chan khan yo naye program zan bachcha ke tas patrun khidmat ke hazir jama Assalamu alaikum Assalamu alaikum زمونگ نننے کمنٹری موضوع دے دا غریبانان و معاشمان او زمونگ حکومت زمونگ حکومت مو بول دا ثبوت تے دا چھ زمونگ معذور معاشمان پل خاندان ہیٹ ڈکول لبارا محنت کئی ډیر تیاری کله کې څومره مینه کې تفصیل لرم چې تاسو په دا پروګرام ډیر خوښ شوی یا د تاسو موږ ایمیل اډرس ته دا چې کوم تاسو غوړ لګې اوس مال اجازه تر کې خوده پامان